نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صدق الله العظيم. منگو تاسو پدې مسئله باندې چې امام پسې با مقتدی سبق نوې الحمد او سورت کې قراءت بنګي د هغه بل ورځنی درس کې د قران کریم د دغه قراءت په اړه کې منگو تاسو مسئله د خپل مذهب او دغه مطابق عام دلایل درې ویل. په پرونی درس کې منگو تاسو یو د قرآن کریم آیت او د نبی علیہ السلام گن احادیث په دې مسله باندې وی چې مقتدی د پاره د امام قرائت کافی دی. امام الحمد وی او سورت وی نو مقتدی ته ضرورت د وینا نشته، د امام دا عمده د پاره کافی دی. نن براشو د صحابه کرام فتوی تا چې صحابه د هغه کس په باره کې سوې چې چا الحمد امام پسې و نه ویلا. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ فرمائی من صلی وراء الامام کفاہ قراءت الامام، چاچی امام پسی منزکو د امام دا قراءت د پارا کافی شو. حدیث نقل کردی دی امام بحقی سے کتاب القراءت جلد 2 صفحہ 500 چه مقتدی دی قراءت نکی د امام دا د پارا کافی دی. ویم عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ نچاتا پوسو چی آیا من پا امام پسی ولالو نمون قراءت کولی شو. اغس فرمائی اذا صلی احدکم خلف الامام فحسبه قراءت الامام، کل چی تاسو کیو کس امام پسی شاعتا منس کی دا امام دا قراءت دا پارا کافی دی. و اذا صلی وحده فلیقرأ، او چی زان لمنس کی نبیاب الحمد سورت وی. او وکان عبداللہ ابن عمر لا یقرأ خلف الامام، او راوی وی چې عبداللہ ابن عمر سے پخپلم امام پسی قراءت نکو. پخپلم عبداللہ ابن عمر سے چو مقتدی بچ امام پسی ادریدو نو دبو پسی قراءت نکو چې امام کیزی نکو. حدیث نقل کردی دی سنن الکبرى د امام بحقی سے جلد 2 صفحہ نمبر 1 دریم حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ فرمائی من صلى ركعة لم يقرأ فيها بأم القرآن فلم يصل، چاچی یو رکعت منظم اکو پکی الحمد او نوے لمنز ندی شوی الا وراء الامام، مگر چکل امام پسی شاعت ولاڑی نجی شاعت امام پسی ولاڑی الحمد دی او نوے لستا منز اوشو ذکر امام دا قرآت ستا دا پارا کافی دی. دا حدیث نقل کردی دی معطا امام مالک صفحہ نمبر 6 امام مالک سے پخپل حدیث کتاب کے نقل کردی. سلورم جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ نخبل شاگرد عبیداللہ ابن مقسم تپوس کی اتقرأ خلف الامام فی الظہر او العصر شیئا، شاگرد و توئی چو استادی تو کل امام پسی ماسبخین یا مازیگر مانزکی شاعت ولار تقرأت کے حضرت جابر سے ابن تپوس کی نو فقال لا اغوتینا، نو زچ کلم مقتدیب جابر سے فرمائی نو زم اسبخین مازیگر مانزکیم امام پسی سبق نویما. دا حدیث نقل کردی دی مصنف عبد الرزاق جل نمبر 2 صفحہ نمبر 1 دا سلور فتوی دا صحابہ من اوتاس نقل کردی. بنظم حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ عنہ فرمائی من قرأ خلف الامام فلا صلاة له، چاچی امام پسی قراءت کو دا ارمونز رکی گی امام پسی ولاڑی امام الحمد و سورت پی تیم مر پسی وے حضرت جابر سے وی دا دی سڑی منز نکی گی ولی امام پسی قراءت کی. دا حدیث نقل کری امام بحقی کتاب القراءت جلد 2 صفحہ نمبر 501 شپگم عبیداللہ ابن مقسم رحمہ اللہ دا فرمی دا تابعی دی و امام دا عبداللہ ابن عمر حضرت زید ابن ثابت او حضرت جابر رضی اللہ عنہم نتپوسو کو دا دیدریو صحابوں میں تپوسو کو چی آیا پا امام پسی قراءت کولی شو فقالوا لا تقرأ خلف الامام فی شیء من الصلاة، تو امام پسی چکل ولاڑی نو پا حصی و منس کم امام پسی تقراءت مکوا
دی دریو صحابو په یو ځای دي سړي ته دغه جواب ورکړو چې سیب امام پسې ولاړي نو ته به قرأت نه کې. د حدیث نقل کړي امام طحاوي د حدیث 2 جلد کتاب هغه کې د جلد اول صفحه نمبر 160. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نه تپوسو شو، یو کس نه تپوسو کو چې آیا زکل امام پسې شاته ولاړم امام پسې قرأت کولی شم. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ هغه صحابي دی چې نبی علیہ السلام پسې به بیزار ګرځو، د نبی علیہ السلام خادم صحابي دی، نبی علیہ السلام سره مسواک د ګرځو، نبی علیہ السلام سره بصادر د ګرځو، تر دې چې د ابو لوټه بچواغه نبی علیہ السلام سره بد ګرځولا. نو دنه تپوس کو دومره مشهور صحابي چې زه امام پسې قرات کولی شم هغه څه فرمایي ان صد للقرآن فإن في الصلاة شغلا وسيكفيك ذلك الامام. ته امام چې کله قرات کوي د قرات د قران کریم ته خاموش شه ځکه په مانځ کې مشغولتیا وي د امام د قرات ساده پاره کافی دی. امام چې وی نو تی موایا د حدیث نقل کړی د امام طحاوی جلد اول صفحه نمبر 160. القماد عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ شاگرد اغدا عبداللہ ابن مسعود سے ابن نقل کی وی قال لیت الذی یقرأ خلف الامام ولأفوه ترابا کاش چاغ سڑی چی امام پسی قرآت کی دا دخل دی دا خور نڈکشی امام پسی ولار امام سبق یو تیم وی نو دا دی سڑی خلدی دا خور نڈکشی دا سوکوی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ دا پیغمبر علیہ السلام صحابی وی دا زمونږ استاد اتم فتوا شو د صحابه حدیث نقل کړی دی طحاوی شریف جلد اول صفحه 160 او مصنف عبد الرزاق جلد نمبر 2 صفحه نمبر 180 شو. دا د حدیثونو کتابونو داغه حواله می تاسو درکړه. نهم فتوا حضرت ابو هريره حضرت ابو جمرہ رضی اللہ رحمہ اللہ فرمائی و امام عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما نتپوسو کو آئے پا امام پس قرآت کول شما. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما راتو فرمائل قال لا نا امام پس شاعت قرآتو نشی کولی. تحاوی شریف جل نمبر 1 او صف نمبر 160 دا زمانگو استاسو نهم نمبر فتوا شوا لسم. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما بلا فتوا د شاگرد اکرمہ اغت نه تپوس کی چې خلق داسې دي چې د ماسپخین او د مازیګر په مانځ کې په امام پسې قرأت کوي آیا د دې دا کار ټیک دی او که غلط دی. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما اغه نه تپوس کی امام پسې ولاړ ماسپخین مازیګر مانځ کې او قرأت کوي. عبداللہ ابن عباس سے فرمائی لو کان لی سبیل لقلعت السنتهم کچر زما طاقت وی د دې خلق جبی بزد وی خرا وباسم والامام پس شاعت قرأت کی. دا سوک وی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما او دا حدیث چا نقل کر دی طحاوی شریف جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 160 دا شوال لسم فتوا یو لسم دا خلفی راشدین صفتوا. امام مصنف عبد الرزاق یو حدیث نقل کی دا موسیٰ ابن عقبہ رحمہ اللہ پا حوالے سرا دا تابعی دی ان ابا بکر و عمر و عثمان كانوا ينهون عن القراءة خلف الامام. ابو بکر صدیق سے عمر فاروق سے عثمان ابن عفان سے بی بخلق پا امام پسی قراءت کول و نمن کول چی امام پسی ولان نشاتا قراءت پا نکوی دا بدی خلفی راشدین و خلق من کول. دا حدیث نقل کری عمدت القاری جل نمبر 3 صفحہ نمبر 2 او دولسم حضرت زید بن اسلم رحمہ اللہ فرمائی دا خپل پلان نقل کی وی نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن القراءة خلف الامام. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم منع فرمائی ردا امام پس شاعت دا قراءت کولنا. او بیاوی واخبرنی اشیاخنا ان علی قال من قرأ خلف الامام فلا صلاة له. ما تخبر استاذان ویلی دی کہ حضرت علی سے فرمائی کہ کم سڑی پہ امام پس شاعت قراءت کئی دا دی سڑی اولو منز نکیگی. او داغین بعد بیا فرمائی واخبرنی موسیٰ بن عقبہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و ابو بکر و عمر و عثمان كانوا ينهون عن القراءة خلف الامام. دی بخلق من کول قراءت خلف الامام نو خلفی راشدین خلق من کول دا امام پسی دا شاعت قراءت کول. حدیث نقل کردی دی مصنف عبد الرزاق جل نمبر 2 صفحہ نمبر 1 سل 1 بیختو.
او د دین علاوه محمد ابن عجلان رحمه الله فرمائی وی حضرت علی سے فرمائی من قرأ خلف الامام فليس على الفطره سوک چې امام پس شات ولار دی او د امام پس شات قرأت کوي نو فليس على الفطره دا سړی په دین اسلام فطرت او طریقه باندې نه دی امام پس ادری دی نو امام پس بچاته الحمد او بل صورت نوی د حدیث نقل کړی دی مصنف عبد الرزاق جل نمبر 2 صفحہ نمبر 138 دین علاوہ عبداللہ بن ابی لیلہ رحمہ اللہ فرمائی سمعت علی یقول من قرأ خلف الامام فقد اخطأ الفطرہ وی ما د حضرت علی صاحب نو اوریدل چې څوک امام پس شات قرأت کوي دی سړی فطرت اسلامی طریقه خطا کړه زمون استاد د مذهب مسله دلایل نور هم زیات دي او تقریبا دا مون او تاسو سورلس پنځلس دلایل اووي را روان یو حدیث بنور ویم بیا انشاءاللہ خبرکم حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہما فرمائی عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرمائی وَدِدْتُ أَنَّ الَّذِي يَقْرَأُ خَلْفَ الْإِمَامِ فِي فِيهِ حَجَرًا زمازل غواړي چې کوم سړی امام پس شاته قرأت کوي د دخل کې د کاني وشي یند د دخل د کانو نه ډک شي چې امام پس شاته قرأت نه منشي د حدیث نقل کړی دی مصنف عبد الرزاق جل نمبر 2 صفحہ نمبر 138 دین علاوہ بل کتاب القراءت کې امام بهقی رحمت الله علیه نقل کړی جل 2 صفحہ نمبر 500 او د دین علاوہ د عمر فاروق سے فتوا مؤطا امام محمد صفحہ نمبر 120 کی ہم نقل دا او حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ فرمائی وددت ان الذي يقرأ خلف الامام فی فیه جمرۃ وی زمازل غوال چې کوم سړی امام پس شاته قرأت کوي د دخلی د سکروټو نه ډک شي حدیث نقل کړی دی مؤطا امام محمد صفحہ نمبر 101 او صفحہ نمبر 102 کتاب القراءت للبهقی جلد نمبر 2 صفحہ 543 دا شانور د تابعین او فتیوم په دې باب کې ډېری موجود دي دا مختصرا تقریبا من او تاسو پنځل شپارس پسوی د صحابه کرام او وی چې صحابه کرام امام پس شاته خلق د قرأت نه منکای او وی چې کله امام پس ودری دي نو تب الحمد او بل صورت نوی الحمد او بل صورت بنوي او د امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه د مذهب مسلم دادا چې کله د امام پس ودری دی نیت دی اوتړو نو الحمد او صورت پتا نشتا ساده پر امام دا الحمد او صورت کافی دي او تمرا د پورې موږ او تاسو د صحابو نو وریدل چې صحابه فرمای کوم سړی چې د امام پس شات قرأت کوي د دامن ډول صحیح نه دي او دی فرمای چې دی سړی د خلې د خورو یا د کانو او یا د سکر وټو ډکشي عبد الله بن عباس سے فتوا من او تاسو وریدل کم سړی چې امام پس شاته قرأت کوي وای زمازل غواړي چې رد د عجبا د وی خرا او باسم د صحابه کرام امام پس شاته قرأت کولو منع کون کړي من او تاسو مذهب مسلم دادا چې کم سړی امام پس شاته قرأت کوي د دې سړی منځ مکروه تحریم دي مسله دا زمونږ استاد د مذهب فتوا دا او دادا د قران کریم د نبی علیہ السلام د حدیث او د صحابه کرامو د فتوی مطابق منګو تاسو د دلایل اووی او ومریدل ان شاء الله په خپل مذهب باندې کلک مطمئن اوسېګو په دې مسله کې امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه مذهب د دلایل په لحاظ سره انتهایی قوي او مضبوط دي او دا کوم حواله چې موږ د کتابونو ویلې دا د حدیث غټ کتابونه دي علما چې کله فارغ شي د سندې د فارغېدو په کال دي ته درس کیږي او څه کتابونه داسي چې هغه د فراغت نه بعد دي ځان لبیا ګوري دا د احادیث کتابونه دي نو الحمدلله دا مسله د دلایل پرانا کې موږ او تاسو ویلا د دې وجنه موږ او تاسو ته پکا دي چې امام پس کله ودریدو نو موږ او تاسو الحمد او صورت د امام پس شاته نوایو کو وی پزید دي چې ثواب وګټو د ثواب پزې بمو گناہ وشي کدا سحر منزي سری منزنی جهری منزنی فرضی منزی سنت منزی واجب منزی ہر قسم منزو چې امام پس ادری دی امام چې کل الحمد او صورت د ولاړ وخت کې وی تب الحمد او صورت نوې دا مذهب مسله زمونږ او تاسو الحمدلله د دلایل پر لحاظ سره ډیر موافق او متلل دا الله پاک دې موږ تاسو ته په دې باندې عمل کول توفیق راکړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین